اوس بلنه ورکومه د دې نننۍ غونډې کوربه قدرمن ښاغلي اکبرزاده اکبر صاحب ته په دې شعر سره چې چېرته چې سوځي فطرتونه د نفرت په اور کې چېرته چې سوځي فطرتونه د نفرت په اور کې د هغه سیمې ښکلاګانې او ځنګلې سوځي او چېرته چې څوک د خپل تهذیب په قدر نه پوهېږي هلته هغه ولس شي سپک لکه خځلې سوځي. بلنه ورکومه اکبرزاده اکبر صاحب ته چې خپل کلام راسره شریک کړي. دریاب صاحب یو غزل به ووایم که ستاسو رضا وي بیا به یو نظم ووایم. وایي تا ته هر وخت دستیاب یمه ارزان یم، تا ته هر وخت دستیاب یمه ارزان یم، لږ په دې وخت کې خراب یمه ارزان یم، او بې منزله د اوبو په سر روان یم، بې منزله د اوبو په سر روان یم، نازوړکی د سیلاب یمه ارزان یم، او ستا په یو پوکي تر ګونو ګونو اوړم، ستا په یو پوکي تر ګونو ګونو اوړم، د مظلوم د مخ نقاب یمه ارزان یم، او که په اصل کوهینور یم نو څه یم، که په اصل کوهینور یم نو څه یم، چې په لاس کې د جناب یمه ارزان یم، او ناڅاپي مې یو ندا تر غوږو راشي، د خلاصي هغه کتاب یمه ارزان یم، او زمانه به مې قیمت په خپله اخلي، زمانه به مې قیمت په خپله اخلي، اوس د خاورې په حساب یمه ارزان یم، او مهرباني زمانه به مې قیمت په خپله اخلي، اوس د خاورې په حساب یمه ارزان یم، او دا سړی مې د خصلته خبر نه دی، بولي و که زه عقاب یمه ارزان یم، او خوشبويي که مې په ټول چمن خوره ده، خوشبويي که مې په ټول چمن خوره ده، د شپاله د سر ګلاب یمه ارزان یم، او د حجرې د ګوټ زړې ستنې ته پروت یم، او د اکبر د لاس رباب یم ارزان یم. ډېر ښایسته، ډېر که ستاسو خوښه نه وي دا نظم به پرېږدم. وایه موږ ستا ډوډۍ غواړو. څه ګپ هم دی، ستا په ځای کېناستو. نه نه خیر دی پرېږدم. ای د دې ځمکې او اسمان مالکه، یا د دې واړه کهکشان مالکه، د لوی حکمت او د قدرت مالکه، د بې پایانه سلطنت مالکه، ای د سکون او د راحت مالکه، د هر دوزخ د هر جنت مالکه، ستا قدرتونو ته مې فکر یوسي، ستا راحتونو ته مې فکر یوسي، ستا نعمتونو ته مې فکر یوسي، ستا حکمتونو ته مې فکر یوسي، لکه لالونه چې په تار کې چورلي، هر یو پینټ په خپل مدار کې چورلي، ټول کائنات په یو پرکار کې چورلي، هر ذره ستا په اختیار کې چورلي. زما ایمان دی چې محشر به راځي، په هر مخلوق په هر بشر به راځي، دا حقیقت دی چې سور نر به راځي، داسې یو ورځ د لوی خطر به راځي، داسې یو ټک مې په مزغو کې ګرځي، لکه سټک مې په مزغو کې ګرځي، چې ستا چابک مې په مزغو کې ګرځي، د ژوند پاټک مې په مزغو کې ګرځي، هر یو مشکل مې کې احسان مالکه، یا د دې واړه کهکشان مالکه، ما په هر حال خپله مرضي کړې ده، که مسله راته قاضي کړې ده، ما په هر وخت کې خودغرضي کړې ده، ربه ما ډېره سرتیزي کړې ده، ربه زه ډېر زیات ګناهګار بنده یم، په یو دلدل کې راحصار بنده یم، ربه طاقت غواړم ناچار بنده یم، یو ستا د رحم طلبګار بنده یم، ربه معافي غواړم پوهېدلی نه یم، ستا په رضا تاله راغلی نه یم، په خپل معیار پوره ختلی نه یم، خو ستا د رحم نه وتلی نه یم، ربه معافي د خپل انجام غواړمه، ستا رحمتونه ټول تمام غواړمه، د عرش په سیوري خپل قیام غواړمه، د خپل نبي په لاس یو جام غواړمه، ته هم رحیم هم رحمان یې ربه، ته یو خالق د کل جهان یې ربه، ربه یو ته روزي رسان یې ربه، په اکبر ډېر ډېر مهربان یې ربه، غواړم بس ګټه د ایمان مالکه، یا د دې واړه کهکشان.